مختصر دا چې هغه بعد حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله فرمایي چې مو دې مخکې شپه ټول شپه په ژړو باندې تیر کړې دو نه مې شپې خوب کړه او نه دې مو شپې د سترګو نه اوښکې هغه درېدلې دي دا دویمه شپه راغله دغه شپه مې ټوله په ژړو باندې تیر کړله او ټوله شپه دې مو آرام نو خوب مې نه ده کړه او د مو والدین ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او د مو اما جان مو سره نستو هغه مو ته غمجانو سخبل غامو اتا دي اب پر کنده او سدي مو غامو چې د سنا چې عائشہ دي د غام دی وجه دنیا نه لوړ نشي وفات نشي هغه بعد ایوارز دا سره وګړه حضرت عائشہ فرمایي چې زکور کیو ابا جان من سرانوستا اما جان من سرانوستا دو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی بجو کور تروال او مو سره په یو کاټ باندې شینستال او کله چې دا واقعیا شروع شوه نو پیغمبر علیہ السلام داسې مو سره نږدې نوست ده هغه بعد پیغمبر علیہ السلام مختصر وګه خطبه ویلا او بیا مو طرف ته وکتل چې عائشه د توبرې کې درنګ خبرې رسیدلې دي کچېری دا خبره هغه غلطی وی او ته دغه خبرونه بیزار وي بری وی نه نو یقینا الله پاک په دې تو براءت د اسمانونو نازل کی او کچری تو نه لغزش شوی تو نه گناه شوی وی نو په دې ګناه اعتراف وکا الله نه مفیو غړا زکه چې یو بندا چې کله د خپل ګناه اعتراف وکي توبه او بوسین الله جل شانه هغه بندا مفتی الله به معاف کی حضرت عائشہ فرمائی چې رسول الله مبارک خورینه چې دا خبره مهوري دي نو دې مسترګو نه اوښکه هغه بالکل وچ شولې ایوا اوښکه مې هسترګو کې پوتې نشوا او خپل ابا جان ابو بکر صدیق طرف ته مې وکتل او ته مې ویل یا ابا جان نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته جواب وکا ابو بکر صدیق ویل چې د الله رسول مخې ته جواب نشکوای بیا مې اما جان طرف ته وکتل اما جان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته جواب وکا اما جان معذرت وکړ چې زه د الله محبوب مخې ته نشه جګیدای حضرت عائشہ فرمایي چې هغه ټیم کې مزو یو کم عمر والا اور کې و قرآن به صحیح طریقې سره تلاوت نشر کوای کتابونه لیکي دغه ټیم کې عائشہ یو عجیب انداز کې پیغمبر علیہ السلام مخې ته خبرې وکړلې چې د زری غم د مصیبت واخ کې لوی عقل من خلق اغا حواس باختوی خبرې نشي کوای حضرت عائشہ 10 الفاظ 10 فصیح و بلیغ جملے ادا کړې چې حضرت ابو طلحہ رضی اللہ فرمائی چې مود عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سوک فصیح او بلیغ قتلی نه حضرت عائشہ سو فرمایل اغا فاضلانہ کلام د حضرت عائشہ نن حق کتابونو کې درج ده ویل اے دی اللہ رسولہ واللہ لقد عرفتو خدای قسم چې موتدا خبر معلومه دو لقد سمعتم هذا الحديث تو چې کله دا خبره اوریدله د مو متعلق دا تهمت خبره تو سي اوریدله حتى استقر في انفسكم د تو سي زړونو کې زوی ونیوال وصدقتم به تو سي د خبره تصدیق وکړه چې عائشہ رښتیا داسې کړې دي ولئن قلت لكم کچری زتو سي دا وایو انی بریئتن چې زه د خبرې نه بریئه داسې مو نه دي کړي والله یعلم انی بریئتن او الله ته پاته ده چې زه د خبرې نه بریئه لا تصدقونی متپاته ده چې مو خبرې تصدیق ونه کو توسی خبره زړه ته کوڅه کړې ده مو خبرې په تصدیق ونه کو ولئن اعترفت لكم بامر او کچری زه اعتراف وکړم چې ها مونږه داسې غلطي شوې ده والله یعلم انی منه بریئه الله پاک ته پاته ده چې زه د دې نه بریئه مو کړې نه دو کبل فرض دې اعتراف وکړي چې مو کړې داسې لا تصدقونی نو بیا به تاسو مو تصدیق کوئ چې ها دا عائشہ رښتیا یې والله په خدای قسم لا اجد لي ولكم مثلا زه خپل ځون دې پورا او تاسو دې پورا سم مثال ویننا الا كما قال ابو یوسف مگر زه د خپل ځون او دې تاسو مثال اغا صرف داسې وینو لکه څنګه حضرت یعقوب علیہ السلام چې یوسف علیہ السلام پلورو چې کله ورونو
یوسف علیہ السلام متعلق غلطی خبریں توکڑے اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی ٹیم کے دا الفاظ ہوں فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون چیزا صبر کھو صبر بہتر شاعرہ وہ اللہ پاک بہترین مددگار دا پاو خبر باندھ چی تو سے بیانو نزہنن دا خبر کھو حضرت عائشہ فرمائی بخاری روایت تا چی دا خبریں میں وکڑے اگے بعدا دی پیغمبر علیہ السلام سره حکیم کاٹ دوست ولته در چګش ولو بل طرف ته یو کاٹ کې سمرستلو او زون سره می دا خیال وکړ چې لکه حقیقت کې زده خبرې نه بریو یقینا وہ اللہ پاک دی مو برېږي پیغمبر علیہ السلام ته وਹੀ نازلې خو بل طرف ته می دا یقین نو چې دی مو متعلق په قران کې دوار کوم نازلېږي اللہ پاک عرش معلا دی مو صفحه کې لاس آیتونه نازلوي او قیامت پوری وہ خلق دیاغی تلاوات کوي دی قرآن حسابو گرزی دی عائشہ تذکرابو دی قرآن حساب گرزی مخبل زون دیر کام گرال چی دمر اعزاز لائقہ قابلہ مستحق زنیو حضرت عائشہ فرمائی دی واقع کے سوک خسدلی نو نا پیغمبر علیہ السلام دی خپل زوینه چک شو دا نا دی کور نورا کسان دی خپل زوینه چک شوی دی چی دی ٹیم کے پیغمبر علیہ السلام با دی وحی والا حالات شروع شوا اگر کیفیات چی کلو پیغمبر علیہ السلام با دی وحی اطلاع تو سخت سڑا مسلم کی وہ پیغمبر علیہ السلام دی تندی مبارک نا خیرے رون شولے سخت بوجھ بشال پیغمبر علیہ السلام سار ٹیٹ کا پوسنا وحی شروع شولا سٹیم نسی پیغمبر علیہ السلام دی وحی حالاتو کیوں اگے بعدا پیغمبر علیہ السلام پر سار مبارک چکار خدا سے حال کی چی پیغمبر علیہ السلام دی چہرے نا اور دی پیغمبر علیہ السلام دی مخ مبارک نا دی خندو اثرات پیغمبر علیہ السلام خندل اور طولنا اول پیغمبر علیہ السلام ودر لال اور بیائے چک آواز سرویل یا ابشری یا عائشہ اے عائشہ زیرہ میں پتو باندے خوشحال شا مبارک شا ام اللہ فقد ابرا کے اللہ پاک دی تو صفحی عرش معلانا نظر اکرلا اللہ پاک دی تو صفحی پاک دمانی دی عرش معلانا نظر اکرلا او دی کم خلق دی تو متعلق سازش کرا اللہ پاک دی او متعلق سخت سزوگان وعیدون نظر کر دغا تو دی پورا یو لوی خوشخبریوا یو لوی زیرو چی کلی اما جان اوریدل اما جان تی شابہ سائشی چکشا پیغمبر علیہ السلام مخیطا ودرشا یعنی پیغمبر علیہ السلام عزت کے ودرشا مہتا تو بری کی صفحی نظر شوا عائشہ رضی اللہ دیر جرت مند ہوا دیر بہادری اللہ پاک پر کڑے اور دیر جبینا فصیح و بلیغ ہوا پیغمبر علیہ السلام شزوا دے شز سریح پر میاس کے ازودی بھی خبروں کے نو حضرت عائشہ اگی کم کی جذبے کے شولا اویل چی اما جان نخو بخبل کاٹ نہ چگشو او نہ بدی چاشی گڑا ہو منو نخو بدی خبل کاٹ نہ چگشو پیغمبر علیہ السلام مخیتا او نہ بدی چاشی گڑا ہو منو کزشی گڑا ہو احسان منو صرف دے رب ذوالجلال دے رب العالمین دیاغی احسان و شکر منو نن کچرے دی مو برعت دی مو صفحی بیان کرا اللہ پاک بیان کرا دو طول دی مو متعلق بل ضرون آغا بل طرف تبتلیو عائشہ رضی اللہ دا جملہ دیرہ مشہور جملہ دو دیرہ بہادر سر دا جملہ ادا کرا بہرحال پیغمبر علیہ السلام دغا لوی غم او تکلیف دغی وہی سر آغا ختم شوال او دی حضرت عائشہ متعلق دعا رکون آغانا زیر شد دغا یتونا چی موج دوست ترجمے کی لگیاو او حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صفحی اللہ پاک پر دغو آیتونوں کی بیان کرلا عزیزان و محترم دا واقعہ مشت سبق دار کئی چی دین لیا رکھے وہ ہر قسمہ تنگی ہر قسمہ سازش ہر قسمہ تکلیف دان ٹوب تو مخیط درمی ادبو ڈٹ کر مقابلہ کرے بیاخر کی دی اللہ جل شانہ نصرت آل حق سراوی چکلا دی دو جہانو سردار دی دو جہانو سردار اغیر عزت بانے داوار وشان دی اللہ محبوب دا اللہ پاک کی ٹیم کے بچ کے واشان خو لیکن دی دین دیارے کے تکویری طور ہوگی دا تکلیفونا دا مصیبتونا پدوئے باندی رستو دیو چی دوئے آغا پدوئے باندی صبر ہوکی اور اللہ پاک دی دوئے درجات نورہ بلند کی نو ہر دائی تا پدوئے کے دا پیغام دا چی دین دیار کے دا ٹول تکلیفونا پدوئے باندی نائشی نو دی سر دا واقعات تقبیل تا ورسی درہ بکیہ یتون و تفسیر و ترجمہ
او سبتنا يتنو سرا بينو الله جل شانه ودر ټول ته عمل کولو توفیق نصیب کړي